السلام علیکم الگروپ سات بھی لوگ کے خوش آمدید ربط دے مخامک سٹرائک پانے ابو بکر اے ٹائم کے شاٹ ہو دورنو دے پارا دو کشو دے ٹائم کے بیا کوشش دے دورنو دے خو فیلڈر موجود دے باسط سٹرائک پان دے او چکا جو زبردست شاٹ نپاس دی بیٹ طرف نا وائڈ یو بل وائڈ دی ٹیم کے یو زبردست سنگل 79 وین دے وائڈ وائڈ بالر نوار گدر خطا دی وائڈ تقریبا انچ پا گو وائڈ نیو کر دی بالر دم وائڈ بالر نوار خطا دے ابدا گورو چکا چکا شو نو بال فری ہیڈ تے بکر بس گئی دا آپ سائڈ تے گورو جی امپائر تے اشارہ دا فور رن ڈیر کا لولی بیٹنگ یار ڈیر کا سنگل ایوہ زبردست شاٹ پر سٹریٹ ماندے فور رن تو باسط بلے ترپنا ہوتا یو بل شاٹ تے سنگل اب بکو سٹم بچت ڈیر کا شاٹ دا آپ سائڈ ماندے زبردست چکا موسم ډیر زبردست جوړ دی کله ورزش شي کله انور شي او د باسط د بیټ طرف نه یو زبردست شاټ چکا زبردست هدا یو بل سنگل ښکاري داسې چې دی په اوپنرۍ ګټي ارادې ډېرې ښې نه دي وایډ بال بالران لائن خطا شوی دی او دا یو زبردست شاټ کینچ دی که چکا دا او چکا ډېر ښکلی شاٹ فلک شاٹ هدا یو بل شاٹ ابو بکر فور رن او مس سپن وال راگیر شو زبردست دوه رن شو شاته او دا ملګری بالینګ یې ښه وکړه زبردست اور اخیر کے چکا زبردست شاٹ واسط او دی بائن اور لکھ لڑو بیا ہم تینا تقریبا 12-13 رن رال داشو سنگل میچ یو ای زلمو گٹھا 79